In another attempt to أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن ميا دي محل اترکان خيل دي ميا دي ايرو اي سادور سادور دي زبي نن ګلوري خير اسا او بیا ورس په ځای دې د نفیزو خور کې خبره ده نه او بیا دې په پرې جوړه را نو دوه نن دوه لکه لګې دي نه نه ګونه لګې دي او دې وخت چې تاسو شو تر غلې نو علاوه خوشاله را او مو طرف نه دې صدور او دې نعمت د ټول یو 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 خیر به ټول ته مبارک شه ایڈوانس کی اوس یې مو ټول ډېر مننه ټول لې ته ویډیو کوي علاوه خوشاله را او چې څه به پوری ټول ته سلامونه او برکې وعليكم السلام
ورش دوسین دی و دو والا زلمه ایسا دروسین دی در کنسل و دوی وده زلمه ده بسی در مدول ده خبر ده بس سوپ تا چاسه ٹیم نی بزون ازیر کی بس میرے میں پیڈوانس کی مبارک شاہ لکان لگه دی بس گلوی پروگرام شروع ده ارشد حسین سانا پی سردار حسین شرکان خیلی تیب بان شلو دیگه بجی لڑا جوری تیب بگو نانه نی بجی دی تیرین که بجی لڑا شی سبایا سر 9 بجی به موجی گار 4 بجی روشی پی ٹی آئی حکومت تی و بس سبو دی چو آقا شور شو جوری آقای رویست لکو کنیم پروگرام شروع شد چه والا چه پروگرام شروع شد پیلی نشتا دار خود اسپایزی بل روی سوی سر آره پیلی رو آره ده پیلی نشتا ده ده اسپایزی بل روی
ویڈیو لائک کی، یوٹیوب چینل سبسکرائب کی، شیئر کی، مخا ماشاء اللہ.